د عراق د ننوا صوبې په همدانیا ښار کې د سپتمبر په شپږمه د شپې مهال په سلګونه کسان د واده په مراسمو کې ګډون کولی چې د عیني شاهدانو په خبره په تالار کې اورلګېدی. د ننوا مرستیال ګورنر حسن العلق رویټرز آژانس ته د پیښې تصدیق کړی دی. عیني شاهدان وایي په مراسمو کې 800 زیات کسان موجود وو، زخمیان روغتون ته رسول شوي دي. نڅاپه پهلې دوه چې څنګه دوی د نڅا لپاره د اور لوبې شیان روښانه کړل نو هغو اور واخیستل. دولتي رسنۍ وایي چې لومړني معلوماتو څخه ښکاري چې حال یا تالار له داسې موادو څخه جوړ و چې زر اور اخلي.